وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة. دلتو صب الجانب زنانة الطلاق والقريشة دي نزدیکت نمخ کی مخ کی خو مهر مقرر دے مخ کی آغا صورت چه مهر نو مقرر اس آغا صورت دے دویم چه مهر مقرر دے نو دی بارکے اس فرمائی چنی مهر بارکے نکاح جتر لے کے دا تاویل چه دی زنانا لبز سلور تولی سونکم او دی بغدل کی دا ما قبول اکڑا ہاں نتا بولا دو تولی سونا وارکے داری دی زنانا حق دے بتا دغرن کنغ دی پیسې بیا د کړي زمول د 2 لک روپۍ مارک ورکوم نو 1 لک ګور اوس ورکه زګ کني زدیکت شې بیا خو د 2 لک ورکوري بیا ټول دا غي کله ته تاته خپل بدن در کړو دا غي په بدن کې اوس خو ته چون کې دا غي د بدن نه فائدہ وانه خسته نو نیمه ورکه وان طلقتموهن او کطلاق ور کی تاسو د زنان او تامن قبل ان مخکر دینا تمسوهن چې تاسو یو ځای شې د دې سره وقد فرضتم يقينا مقرر كريتا لهن ذي زنان و ذا فريضة مهر فنصف ما نلازم دي نم مهر ما دا مهر ما فرضتم جتا مقرر كريو بيب نم مهر وركي الا ان يعفونا مگر داك ما فيو كي دا زنان دخبل حقنا او يعفو الذي یا ما فیو کیا غسل بیدی چدا غفلاس کی عقدت النکاح و غتد نکالا دیکھو اس بلا خبر اکا مگر دا الا یعفون کدا زنانا ما فیو کی بیٹی زنانا سوئی چدا نیم محرم دا ناخل دا دیم تا تا مبارک چیزا دی پا نکاو آنا خستا مار بانستا سکو مزا دا دیم تا تی دا زنالا بیٹی کدا بیا غیخ پتر نا ما فیو کڑا ورن حقی دے شریعت حق ورکړو کاغو چې نه اخلم بیا ټیګ اوس کوي او يعفو اللي يدا سره معفي وکي د سړي کوم معفي ده د سړي معفي ده دا سړي وای چې ما باندې کېږي نیم مار زه پوره ورکړم دا نیم نو ته نورم بخلې ده یې کالي ورکو ور لېګلې نه په کار ده چې نیم ته ایثار کی زنانه کور ولا نیم راو نه کېږي سړي کار کنه دی او ته هغه مرا لېګل ټول ستاسو نک خزه معفي وکي هغه نیم مار هم پرې دي او که سړی معافي وکړي د نیم په ځای ورته ټول ورکړي یا ورته زیات پرې ورکړي نو خیر دا خو احسان دی او بس دا جایز دی که څوک خبر نشته وان تعفو او که معافي کوي تاسو اقربو دا ډېره نږدې ده لتقوا تقوا تا معافي کول مطلب دې دا دی چې په دې خبرو دښمني مه جوړوي بس کور جوړ نشه زه پښتانه خامخا زور لګي کله چې ورته چا سره کور نه جوړېده زور ور دې کې نه لګي ځکه بیا ټول عمر چې خفګانی لانجی دالک اوس جینې نه راغله په جګړو اړې په لانجو اړې او بیا به سم ته پریشان خداره چټي اوس نه چټي ورکا اوس نه چټي خدا زموږ پښتانه چې بیا جګړې کوي لانجی کې دښمنه نه کوي الله یې معافي وکړي او دا تقوا ته نږدې خبره معافي وکړي بس ټیک ده بس کور جوړ نشه ځکه اوس ته غم بیا ټول عمر غمي او دا د لږ ساعت یې بس هسې هم زنانې واده کړې نو بله رشته به راشي بله به راشي او ولک له دنیا ښځې بله به وکړي بله به وکړي دا یې نه به ته خمې را وشي نو په دې کې دا لانجې مانجې دانې په کار زموږ پښتانه په دې باندې ډېرې لانجې کوي د جهالت د وجې بل آیت کې یو فایده ده هغه دا ده او یعفو الذي بيده عقده النکاح چې د نکاح دا غوټه د چا په لاس کې ده د سړي په لاس کې ده دا طلاق اختیار چاته حاصل دی سړی ته سړی غوټه د خوښه ده که تړلې خو همده ده که نه نکاح چې تړله د غوټه وتړله سړی زما قبوله نو چې پرانیزي څوک به پرانیزي همدا سړی به پرانیزي مغرب کې چې دی او په یورپ کې ښځې له هم د طلاق حق ورکړی نو روزانه سړی طلاقېږي هلته او که د ښځو له طلاق حق ورکړی وی که نه زموږ په دې معاشره کې روزانه به دا سړی طلاقېدلی ځکه خزر کو ډیر بی صبر معمولی خبره باندې په قار شي بس هغه بیا حدیث کی راځي و دې زنانه مزاج د سید الله نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي و ټول عمر وسطه احسان کې
د دې بار خبره هر ضرورت د پوره کیږي. یو ورځ خاوند ته یو خبره وکړي چې هغه پوره نه کیږي، غریب نه یې رشي خبره. او زنانه داسې یو شی چې کله کله دا یېرم نه مني، الله یې مني، نسیان زنانې نه مني. ګوره څنګه د نه یېرشي، تا ته بیا خپل کارونه را یاد کړي. بعضې وخت کې سمې قاضي نه شي، هغه فلانې خو کار خو دنه نه یېرېدو، هغه فلانې خو نه بس زما کار دنه یېرېدو. نو که د دوی سره چېرته دا د نکاح د ماتولو اختیار وی د طلاقو، نو د دې د زړه مثال داسې دی زنانه لکه پلیټ دي کې ډېر څه نه راځي، بس روزانه به درز درز وي. او که خاوند دی، خاوند په سړي په زړه کې الله دا کمال اچولی چې ډېره غټه خبره نه راغلي ښځه نه طلاق بیخي چې هغه دغه نه راغلي که نه سنګین حالات نو ښځه نه طلاق. بلکې سړي کې دا مزاج دی که ښځې نه ګزارم ورکوي، که ښځې نه خفه کېږي په زړه کې اوسه مینه وي، محبت یې موسره ګزار به م ورکوي، مینه یې موسره. داسې نه کوي چې بس ګزار سره سم د طلاق نه کړي، دا نه وایي. نو د الله نبي فرمایي زنانه زړه ډېر دغه دی ټول مرکه اوسه ته ښه وکړي، یو ورځ دې ولا خبره ونه منله. تا ته به څه وایي، ما رأيت منك خيرا قط، تا نه ما چېرته یو ورځ ښه ورځ ونه لیدله. داسې وایي که نه وایي، چېرته مې ښه ورځ ونه لیدله دا خبره کوي، او چېرته مې تا نه سفېده وي ونه لیدله. او خمزیدار په جامو کې پټه خوراک سکا سهولتونه مزې اټول یېرې کړي، دا ډېر زر دغه په دې باندې راځي. ذکر شریعت کمال دار چې دا اختیار د طلاق سړي له ورکړی دی. اوس وایي ولا تنسوا الفضل بینکم، دې کې اشاره دي چې په دې خبرو دښمنۍ نه کوئ. ولا تنسوا الفضل، او مې روي فضیلت او احسان کول بینکم، په خپل منځ کې یو بل سره فضل او احسان جاری ساتي، تعلق جاری ساتي. داسې به نه وي زما لور دې طلاق کړه، زما لور دې پرېښو ده، نن نه بعد زما په کور را نشي او نه ستا په کور درځم، بس ونه شوله خبره او جوړخ را نه و وته غم خادي به موږ خپل ځای برقراري، دوستانه به زموږ برقراري ده، خبره وه بس ونه شوله ونه شوله. ان الله یقینا الله بما تعملون، په هغه عملونو چې تاسو یې کوئ بصیر لیدونکی ذات دی. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين، شپارسم حکم دی کی ذکر کوي د منځ حفاظت، محافظه الصلاه دا ذکر کوي. دا د منځ مسلې په منځ کې څنګه راوړل یو ده خبره روانه و روانه، د طلاق او کورنی نظام د منځ راغی. د دې د لاسه اکثر د دې د انجو د لاسه د خلکو منځونه خرابېږي، تاسو تجربه کړی جرګو کې ناست دي د خزو د لانجو خبره رواني رواني مونږ ته فکرم نه. الله فرمایي مونږ په کې دنه خراب نشي، خپل مسلې او شخړې خو به واروي، خو د مونږ په پابندي کوي د ټولو مونږو پابندي کې خاص کر چې هغه کم غوره مونږ دې مینځنه چې دې کډې اقوال دي کم مونږ دې ځکه پینځه مونږ نه دي ار یو مینځنه دې کنه پینځه مونږو کې چې ار یو ګوري دوی تر تر دوی به یو مینځ کې راځي. نو دې کډې اقوال دي علما صحیح او راجح قول په دې کې دار اجداد مازیګر مونږ دې ځکه دلیل بیا حدیث دی صحیح بخاری کې دی بنور روایت محدثین هم راوړی چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه د احزاب د جنگ په موقع د خندق په موقع د کافر او د مشرکان او ډلې تابع وی لخکای د مازیګر مونږ دې خراب تر دې پورې ما خام ور ډوب شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم خیره وکړل، ملا الله قلوبهم ملأ الله قبورهم وبيوتهم، بل وعد كراجي واجوافهم نارا، الله دې دې خيرت او دې کورونه د اور نډک خيره د الله. شغلونا عن صلاه الوسطى، مونږه مشغوله کو دا مینځنی او غور مونږنه د الله نبی ما زیګر مونږ ته صلاه الوسطى ویل چې دینه کور مونږه مشغوله مونږ را باندې خراب نشي. ما خام شو د الله د نبی په امر صحابي اذان وکړ، ما خام نو پیلې د مازیګر مونږ کو څلور رکعات بیا ما خام ځکه چې مجبوری و هغه دومره مصروف کړی مسلمانان چې مانځه ته وزګار نشو. او دغه وخت پورې لا د صلات د جمع بین صلاتین حکم نه راغلی، کني اوس په دې وخت کې دا حالات او صلات الخوف هم نه راغلی. صلات الخوف کې به دای چې دوه مونږونه په یو ځای کې نیم مرګری به د دشمن مقابله ته ودرېږي، رسو را روان نیم مرګری به مانځه ته ودرېږي، دغه حکم لا راغلی نه ځکه دا خو بیا وروسته راغلی د عثمان په موقع کې. او خپل ذکر راشي ان شاء الله چې خالد بن ولید پټ شوی او
او ایمان الى نور اور مسلمانان حملی را دوا مدغه کدا حکم راغی چې صلات خوف نیم مرګری پیری ته ورګی نیم راشي منګ دا حکم لا راغلی نو بس مونږ پاتش دا الله نبی خیره وکړ حافظو حفاظت کوی علی الصلوات پټور مونږ نه باندې هو صلات الوسطا خاص کر پاغه مونږ باندې چړې غره مونږ دے او مینځنه مونږ دے چا عصر دے وقوموا لله ودرگی خاص لا الله دا پار قانتین تابیداری کوونکی حافظوا علی الصلوات محافظت دمانځ دی ته لیکي چې دا غید اوقات لحاظم وکي او دا غرنګ باقی کچھ کم فرائض دی سنن دی مستحبات دی دا غید خشوع پورا پابندی دا وکړلش او کم چې د منز مفسدات دی چې منز په خرابي کې فاسد کې دای نه ځان وساتلش دی ته لیکي وقوموا لله قانتین ودرګی الله تا تابیداری کوونکی قومو اللہ حکم کڑے ودرے گئے دلیل دے چی اور دا قیام چی دے دا منظر رکن دے گوارا ودرے دل چکل تا پا قیام بانے قادری اور پا فرض منز کی دا فرض دے قیام چکل پا قیام بے قادر نہیں ناغا پا حدیث دا عمران ابن حسین رضی اللہ عنہ کی رازی دا اللہ نبی تو فرمائے کل چی تا پا قیام قادری پا ولاڑا منز رکا وچی پا ولاڑا قادر نہیں نبی پناس کا وکا او که پناست هم نوی قادر ندی شکوری سخت بیمار یا پریشن دیکھڑے فعلا جنب پا اڈڈ بسم لی پا اڈخ او دس بدل دی خقیمون وا دا جایز دیتا زمان دین که دیر آسانی دا الحمدللہ وقومو للہ قانتین قانتین مانا صدا یو مانا دا دا قنود پا مانا دا توعد اللہ تعود لگی تابیداری و توعد کون کی خوشو پا منز کرا والی سید تابیدار ایسا ذکر قنوت اکثر پا معنی دا توعد باندی رازی دوین دا دا قانتین نا معنی دا ساکتین عن الکلام الدنیوی خاموش ودرگی دا دنیا دا خبرونا دا دین مراد خاموشی دا ذکر وی دا دی آیت دا نزول پوری پا منز کی خبری سوی جائز ہوئی چکل دا آیت راگی پا منز کی خبری سوی ممنوع شوی پا منز کی ابتدا کی خبری جائز ہوئی منز با مولارو جان با مولارو یا کس برا غیب منز کی بل کس صدر اپا منز مولارو پا منز کی بلتا حالا که پلانی زیادن تلے ہوئی کنا اپا تلے او تلے ہوئی منز با مولارو خبری بیم کنا پلانی کار سنگا شاگر پلان مندئی کتا پلانی شریعت سنگا دی دات پوسنے بے تولی ہوگا اس چی دے پابندی دین آیت دی نزول نباد بولا گیا با نوری با خبری نکاو فَإِنْ خِفْتُمْ فَرِجَالًا أَوْ رُكْبَانًا اس دے حکم صلاة الخوف حکم الصلاة وقت شدة الخوف آغا من ذکر کی چه سخ خوف دے دو دشمن پا دا وقت کی بتا سکے دا دی تذکرہ کی ذکا چه دمر خوف کل کل رائش چه پہ وزے کی تقیام نشکولے چه ودری کی دشمن در بندس کئی اولی دی آغا زمانے کی پا غوش مشتر اس دے پا توپک اولی خاص کر دا کم کسان چې په دې بارډر باندې ډیوټي وي هغه تر دشمن ملک دی دی قاده ملک دی دلته ولاړی نو کدی نه غدري نو کله کله داسې حالات چې ولي نه دی وخت ته ته اجازه دی چې ته بس کې په دې روانه کې مونږ کولې شي دا بل شه مونږ دی روان باندې مونږ هم ځکه صح حالات دي صح خو او کله کله په دې سوړې سوري مونږ بکې گاڑی کی لگ دیو کہ گاڑی دیا وقت کے اخان سنو دا جائز دی فین خفتم نو کیری گئی تاسو دا خوف وقت دی دشمن فرجالا دلتا فعل حذف دی من فصلو رجالا یا فحافظو علیها نبی اپن گورا محافظت کوئی پا دی مان زبان دی پا دا آسی حال کی ممنز کوئی چا تاسو پیادا پیادا روانی ہے فصلو رجالا دا کی صلو دا حذف دی فعل یعنی منځو کې بیا په داسې حال کې چې پیدل روانې رجال من په خپو باندې روانې او رکبان نیا تاسو سواره په سوارلې باندې یو سوارلې سوري منځ بکې فإذا منتم اوس وی کچرته د خوف حالت ختم شې به بس کو یا د ابتداء نه بس په امن کې ته خوف ورشته دی او یا خوف ختم شو نو بس بیا خو به هغه طریقه چې الله تاسو ته ویلې
هغه طریقه باندې عبادت کوي الله بیا دا وایي فایدا امین تم نو کله چې په امن شوي تاسو فذكر الله نو یاد وایي الله کما علمکم لك څنګه چې تاسو ته تعلیم درکړی دی تعلیم درکړی په ذریعہ د وحی جلی او وحی خفی وحی جلی قران دی وحی خفی حدیث دی رسول الله صلی الله علیه وسلم څنګه چې تعلیمات په اسلام کې درکړي په اقا طریقه به خپل منځ کوي صحیح ځکه حالات امن کما علمکم لکه څنګه چې الله تاسو ته تعلیم درکړی ما دا غس لم تکونو تعلمون چې تاسو نه وي پاغي باندې کوی مخکره دینا تاسو مخکره دی پته نه ونه الله احکام را ولیک د منځ مطالعه پورا پاغي باندې به تاسو عمل کوی به د منځ چې کومه کیفیت دی د منځ دا په قران کې سي اجمالا ذکر دی مختصر تفصیلی احکام د منځ په کوم ځای کې دی په حدیث کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې اوقات او تعداد د رکعاتونو کیفیتونه دې کې چې کومې دعاګانې راغلي ټول په تفصیل ذکر دی الحمدلله بعضي خلک دا خبره کوي کنه دا د گمراهۍ دلیل لري دغه خلک زد کراشي عینات کراشي قران او حدیث نه مني خپل تقلید دلاسه دسي غلط سوال کوي وي منتقم قران او حدیث کې پوره منځو خایزه تکبیر اولانا تر د سلامه پوره ورته ښه لکه ته په قران او حدیث دومره بدګمانه چې دې قران او حدیث کې مونږ نشته چې مونږ نشته نو نورې مسلې به موږ کم زینې ته ماته دا وسته لکه دومره غټه بدګماني ده دې وګړي ما غټه تور وکړه چې خسته سوال مې وکړل دا خلک به ماته علامه سي وي په کار به دا قوم خردي چې د سیمولات له علامه او مفتي سي وي هغه ته چې ته غټ د جاهل انسان زوی چې ته داسې سوال کوي دې معنا خدا رستا د سوال چې په دې قران او حدیث کې مونږ پوره نشته او پیغمبر د دنیا ته له مونږه مونږ نه راخوړل پینځه وخت مونږ فرض او هغه پینځه وخت فرض مونږ مونږ ته نبی و نه خوړو سو په راته خي مست بس امام راغلی هغه به پوره کړی بل مجتهد راغلی بیا هغه مونږ ته پوره کړی خو دلې دا تش د قران او حدیث دشمنان دي ګوره او دا ډیر لوی ظالمان دي چې داسې خبرې کوي غلط سوالات کوي الله نه ویریږي د الله نه ویریږي چې ته دومره غلط سوال کوي الله وی الیوم اکملت ما دین پوره کړو الیوم اکملت لکم دینکم سال دو پارا دین پورا کرده در اللہ نبا دین پورا دینا پا دین که منزشتا کنشتا او دو ورزی او دشپی پینزا وقتا فرز دی او پیغمبر پا خپل مخکی کی گی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا صحابتی دا منز نیادی عجیبا مکمل کیفیات نقل دی الحمدلی پا منز کی چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سنگ حرکت کرده دی اے نوری خبری لابزی پرے دی یو صحابی صحیح بخاری کی رازی اغنه یو تابعین ته پوسټ کوي و دې ماس پخین موږ ته تاسو څنګه پته لګی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم قرات کړی هغه ورته وای وی بتحریك لحیته د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ګیر مبارک به خوځیدا چې موږ شاته ولاړو نو موږ به قرات وی لګیا چې دومره باندې خبره مرازی په حدیث چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ګیر مبارک خوځیدل دا یو صحابی را نقل کړي استاذ خیال لري دا د موږ کیفیت به نه لرنه خپل کړو دا بدګمانی ده په قران او حدیث باندې نن ته الله فرمایي چې ګوره تاسو ته دا طریقې نه معلومي ما ده ته خو درې نو قران او حدیث کې خو دې نه دي کړل کما علمکم ما لم تکونوا تعلمون لکه څنګه چې الله تاسو ته تعلیم درکړی دا غس چې نو وي تاسو پاغه باندې کویا مخکې په نه کوی دی وسی نبی راولې او قران راولې او ته خو درې والذين يتوفون منكم ويذرون ازواجا ولسم حكم دلت معدت د اغزنانه چې خاوند وفات دي دلت عدت احساني دي مخکې 234 سنه کې کوم عدت تیر شو کنه سلور مشته لس ورځې هغه عدت واجبي خبر ازان کوي کوم چې خطا نشه کوم عدت عدت واجبي او واجب دي او عدت مزنانه چرته تیري د خاوند په کور کې دا حق دی دا نه چې زنانه خاوند وفات شي بدري ولا شي تیری شي افته مور پلار او بسرا شي راځه نور که بسر کوم کرز دلته سکه دا پر دې کور دا جاهلان او معاشره دا نشنا نشنا کارونه وګوري دا مثلا اکثر موږ لرش دا دې خاوند حق دی چې په دغه کوټه کې او په دغه ځای کې وسو وخت تیر کو عمر دا به دقل تیدت تیری سلور میشته لسره دی ودا دیږي کې تیری
او که حامله وانه چې څوک ماشوم نه پیدا نه او پر بنزي داد دې خاون حق خاون د حق د وجنه بدا کار کوي اوس وی کچته خاون دی ویلي چې را زما د خزه ټیک د کزه مرټ شمه نه خسرور مشه نه سره دی او احسان وسو کې یو کال پورې دی کور کې دا واجب عدت نه دی احسان دی بس د خاون نور پرته بالکل منکر اوس بس موږ لوري سره وای کړ ټیک د بیا د احسان دی غیر سره اوس دغه ذکر کوي نو پدی معنا باندې به آیت منسوخ نه دی ورنک پدی معنا باندې والی چې دا الله امر کړی چې یو کال پورې به بیا د آیت منسوخ شوی په مخکنی باندې و هغه حکم برقرار پاتې دی اوس والذين وكسان يتوفون جميعا فاتكي منكم استاسونا ويذرون ازواجا او بريدي ابي بيبياني وصيه من وصيه ديوكي وصيه كول لازواجهم فبارد خلو بيبيانك متاع عند خرچي وركولو الى الحول تريو كان پوري غير اخراج نبي وخكل دي زنانا غير اخراج من بيت زوجه چه خاوند کور نه بدایو کال پوری نوزي خاوند دیوج دا یو کال پر مو باس دا احسانی عزت وسلم فرمای فان خرجنا نکچرت وزید ازنانا نبی در باندې ګنا نشته فان خرجنا معنا صدا کله وزید یو معنا بدی که فان خرجنا بعد العده الواجبه کزنانا وزید پس واجب عدتنا چنا بس اصلور مشله سره چې کو واجب عدت ما تیر کو وسوزم بلار کرده بسی زید دوی مانا داده که دی وزی بعد الحول دی یو کال دی دتنا پس چلا کالی تیر که احسانی دت اوی زمان بس زید او بید ازان پا بارا که یو فیصله کئی فیصله داده چه بس یا دول دال کئی نکاح کئی جایز دا یا زیارت الوالدین کئی دی والدین اسا موسیقی دی ملاقات دی جایز دا فَإِنْ خَرَجْنَا نُكَثِرُ وَزِيدَ زَنَانَا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ لُغُنَا نِشْتَبَتَا سُبَانِي فِيمَا پَغَکار کې فعلنا چې کې دا زنانا فِي أَنفُسِهِنَّ فَبَارَ دَخُرُ زَانُونَ کې مِمَّ مَعْرُوفٍ سَيُنِكَار معروف کار دي چې زینت کې نکاح کې کله یو زنانې تکړه وانت کې یو حلال کسب کې فور کې دنه یو هنر او تیاری جامع خلق له ګړندې بل شي کې ټول شي چې کېغه خود مختار ده بدی باک یاد والدین ملاقات لز والله الله جل عزیز حکیم غالب زور اور ذات دی حکمت والا ده وللمطلقات متاع بالمعروف دلتا تل سم حکم دی اوس او دلتا ذکر کی عام مطلقات کم زنانا چاغا طلاق کڑلیشی دا بھی تذکرہ کی دیل الله فرمایي سنا سلک سامان وغيرها ورکي وللمطلقات يود پارا طلاق کله شو زنانا متاع سامان ورکول دي بالمعروف د عرف مطابقه حقا دا لازم دي على المتقين ومتقين باندې متاع متعب ورکي من سامان ما دي متاع کې اختلاف دي چې دا مستحب ده که واجب اختلاف د علما او دا عام مطلقين اغ مطلقات چ طلاق کله شوی دی قبل المسیس یا بعد المسیس مخکې د نزدېکټ نه یا وروسته د نزدېکټ نه د جمهور په نسبانه خدا متع مستحب ده یعنی دا سامان ورکول سنه طلاق کړه او سامان مانو له لګورک ځکه هغه وی چې دا کم مہر مقرر بس دی والی کړه زیدی خپل مقرر مہر شته نور سوې غواړي نور سامان نشته کنور سامان ولا ورقی د مار دا مستحب خبره ده جمهور علما د سی امام احمد رحمت الله علیه فرمای چې نه دا سامان ورکول دا واجب دی ولی وذک حقا نفذ یری حقا علی المتقین تو نه ګوري دا به متقین حق دی او دا حقا نه او وجوب معلومی او للمطلقات کی دا لام د تملیک د پاراغا اخلي چې دا لام د تملیک دی دا د دې زنانا معنا دا د ملکیت دی دا د دې حق دی چې دا به اخلي د دې په ملکیت کې به دا ورکول کیږي او دې خبرې له زاد المعاد کې امام ابن قیم رحمت الله علیه ترجیح ورکړل
کما زنانه طلاق شو نو مہر خو به ولید خاورنه ولدی د پاسه ولا سامان دې مورکی چې دا مو اخلا زبس کذالک یبین الله لكم آیات دې کو ترغیب دې تعمیل الاحکام تجدی مخکنو احکام نه عمل وکړه په دا غی بار کې تاکید کذالک درشان یبین الله بیان یلا لكم تاسو ته آیات دې داخل احکام آیات الاحکام مراد دې لعلكم تعقلون قرج تاسو عقل نکار واخلین الم تر الى الذين خرجوا من ديارهم وهم الوف دې زناوس امور انتظامیه ذکر کړه اتل احکام نه ته پوره کړه اوس چې ترغیب ال جهاد به واقعات بنی اسرائیل واقعات او قصص د بنی اسرائیل وروړي په دې سره چې ذکر کوي ترغیب قتال او جهاد بیا دلته ګوره واقعات وروړي یو واقع او پسې بل واقع وروړي دې دو واقعات کې دا ولنی واقع چې د پدې کې اشاره ده چې د مرګ د یاري نه جهاد مې پرې ده چې دې کې خو مرګ ده مرګ خو باسي مرایزي دوی مو واقع کې بدې ته اشاره ای چې د قلت تعداد نه مې یریږي چې زموږ تعداد کم دي زموږ تعداد کم دي څنګه ور دښمن سره جنگي او بیا د امیر انتخاب او دغه صفات دغه تذکره کړل او په اخر کې سید پر رسول صلی الله علیه وسلم او حکمت القتال داغي تذکره وکي دنت الله فرمای الم ترى ايته نغوري الى الذين كسان تخرجوا جوي وتليو الم ترى پس معنا باندې لري الم ترى یو معنا ده تنبه ځان خبرته خبردار شه متنبي شه دیم الم ترى معنا ده هل رأيت آيات هذا حال لدلين ندي دي لدلين وزيرة تبعهم اللاوي آيات نقوري للذين غكسانوا تخرجوا چهوي وتلوا من ديارهم نخبل كوروننا وهم ألوف أو دويب زرقون خلقوا حضر الموت ديار دمرقنا تسوكوا جب زرقون خلقوا كوروننا وطلاقونا أو دمر ديارنا تخديدل فقال لهم الله نويلو دويت الله موتوا مرشي نمرشو ثم احياهم بالله بيرا جون نکړه د دې سورۃ کې دا څه موقع شو چې مړي را جون نشي ها درېمش مخکې نشماره دوه مخکې دا څه مش درېمش پنځه واقعات د دې سورۃ کې پوره کیږي ان شاء الله چې په دنیا کې الله مړي سکړي دي را جون دي کړي دي خپل دا قدرت راښکاره کړي دا به درې موقع دا څه قصه ده چې الله دلته وایي چې د سي خلق خپل کورونا ولا قونه په زرګونو تعداد کې وته د مرګ د يرنه او الله ولا مرګ راوسته او ته خو د چې د مرګ نه تخته عزت لم د سي مرګ راوسته شي بیا الله را جوړ دي کړه ثم احيا بیا الله را جوړ دي کړه د دې مبارکي دو اقوال یو خو چې په قران او حديث کې د دې قوم تعین ثابت نه دي چې کوم قوم دي د سي تعيون نشته د فلانې قوم دي دومره معلومی چې بنی اسرائیل کې قصه ده ځکه مفسرین دلته نقل کړي بنی اسرائیل کې چې کوم واقعات راغلي دي په هغه واقعات کې دا یو واقع ده دومره معلومه ده چې په دې کې یو نبی په دغه زمانہ کې حزقیل علیه السلام ته ویل کې دا داوت راغلی و حزقیل علیه السلام داغه قوم قصه ده تاسو چې لښوي دي کې دوه قصې راځي یو واقع خدا رازی مفسرین نقل کړی ده چې دی قوم کې د طاعون بیماری راغله طاعون چې دی وبا ته وبا د طاعون په اړه کله خبر یا دغه حدیث کې رازی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله په یو کلی یو علاقه کې وبا راغله طاعون نن نه باغ کلی ته ورزی او نه باغ کلی خلک دا کلی نه تختبار امتحان دی واسي او ازمایش دا نو چې کله خلکان ته دی نغه دی بار نوزي خدا حکم غراغه چاته نه چې سړی میلمره غل دا هم کې نوزي نه میلمره غل د وشت کول غل خو بزیخ خپل کور ته یو سړی دی چې سعودي ټیکټ یې خسته دی مزدورې روان دی اته ته تم نشه ته هم نوزي نه دا خو د مر نه خونه تخت دا حدیث کې کوم من راغلی دا مطلب دی په الله توکل کوم چې امتحان راغلی انسان شي
د دې بیماری نه متخته دا معنا تعون نه بنتخته او که مؤمن پکې وفات شي شهادت مرتبه ده اجر د شهید مرده او چې کوم بار خلق دې ابدی علاقې تر نه وزینه ځکه په زور د مصیبت څخه ځان سره مخامخ کې دا کار به نه کېګل چې د امتحان او ازمایښت ځان په خپل په زور مخامخ کې د سیم مکوا د دې د وجنه حدیث کې راځي ابو موسی اشعری رضی الله تعالی عنہ حدیث نقل یو ځل د عمر فاروق رضی الله عنه په زمانه کې یو علاقه ته غتل او علاقه کې کمانډر ابو عبیده بن جراح رضی الله عنه ابو عبیده بن جراح مشر صحابي او ډیر چټ کمانډر او ډیر تکړه انسان بهادر شام او د علاقه اکثره غفه تکړی اگر هغه وخت چې تاسو راشي او خلکو سره خبرې کوو مذاکرات پدې کې اطلاع راغله چې علاقه کې وبار راغله طاعون عمر رضی الله عنه مرګري کېنه ول بلار کې څه چلو او دینه مخکې عمر فاروق رضی الله عنه ته حدیث د وبا په اړه کې نو معلوم دا خو علم دی الله تقسیم کړي او چې انسان دی پدې ټولو صحابو کې دی وخت کې دی غوړه دی خدا یو حدیث ته دی د تفاتل چې کیناس یو صحابي ته حدیث ویل ابو موسی اشعری رضی الله عنه و جما ته یو حدیث معلوم وي سم وی حدیث دا دج د الله نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی کوم علاقه چې وبا وا طاعون اغه ته ورزینه د بارنه او چې کوم پکې دنه خلک دی وبارنه زی وی خا دا حدیث ته صحیح معلوم دی ویاو وی خبره ختمه شو ابو عبیده بن جراح نه لک جذباتیش بازی مرګری چې دا وو سمیر روین ته پسون سره نه زی زو هغه ته حدیث و نه ورید نه هغه ملګری و ته ویلې وی ګوره امیر المؤمنین سے ایا ته د الله د تقدیر نه تختی د بل وخت سره د زور اور شانتي ورانه ورانه خبري شروع خبره ظاهره کې ديني خصي نه دي وخت را ده خبره په ظاهره کې سمخ کاری چې ابو عبیده بن جراح د عمر زمان تصوي عمر رضی الله عنه ته تقدیر نه تختی معنا کوي تقدیر کې بیماری او بیمار بشي کنه او نه بیماری نو ولې ته زی واپس کې امو سر نه نو عمر رضی الله عنه ته فرمه کاش کې دا خبره ستا په زیبل چا کړی کاش لی دا خبر استاد خلیل نه راوته ته دا خیال کې چې ما سم خبر وکړه حال دا خبر ته خطا و یاد وسات عمر رضی الله عنه علم خبيد ابو عبيده نه ډیر چتو کړ عمر رضی الله عنه د سي جواب ورکړه خلکو یو د زرګر گزاري او یو د چا گزاري ها د لوار گزاري عمر رضی الله عنه د لوار گزارو هغه ته ویل د الله بندا من د الله ر تقدیر نه د الله تقدیر ته تختو د الله ر تقدیر نه د الله تقدیر ته تختو دا ډیر ناشنا یو علمی او جوهر خبره ده کته دا وای چې الته ولې نه زیو که په تقدیر کې بیماری خو بس را به شو کنی نه برازي په تقدیر کې دان د چې نظم واپس کېږم د هغه تقدیر نه چاته ما ته پیش کې د هغه تقدیر نه دی بل تقدیر ته تختم چې الله دا لیکري چې عمر بن زید علاقه بس دا الله لیکري کړه چتر تقدیر نه استدلال کولای شي زمت کولای شي امکان دا تاسو خبرې کوي نو عمر رضی الله عنه دا جواب ورکړ او مرګر ته واپس کیږي چې حدیث راغی چون چرا و بیان کړو دلته بعضی وایي چې دا طاعون بیماری راغ دی نبی وته ان امتحان دی مزه دی ویل څنګه نه زمړ کی ډینګي وایرس د زی چې تختو شابه چې دا لاقی پرې بل زی نه نه بس پدې کې الله رب العالمین چې دی علاقین وتل پدې لار کې په الله مرګ راوست په بار یو بل علاقه کې الله ته خو درې چې مرګ بار نه کې راځي چې دا مرګ نه تختې پدې نیت چې پدې طاعون کې مرګ نشم وره مرګ بند راځي نه الله رب العالمین په مرګ راوست او بیا الله را ژوندې کړو او ته خو دل دې ته موت عقوبتي وې دا پدې چې کوم مرګ راغلې دا را سزا ولا یو مرګ دې ته الله تنبیه ورکوله بیا الله را ژوندې کړو د حزقیل علی السلام په دعا چغه الله ته دعا وکړه دویم قول بدی کې داده چې دی باندې jihad فرض شو او نبی وته ویل چې تاسو به jihad کوئ دی ویل دی ته نه یو تیار او بدی کې چې دی علا قیم پر خو د جلا پیغمبر مو jihad له وزي نه الله به په لار کې مرګ راوسته چې دی مرګ دی یې تاسو jihad پرې دی نو مرګ فاسم راځي الله ته خو ده ودي كده اولنا قول راجح للطاعون ولا مفسرين وغير الترجيح وركله جسل كم دغوا قيا وبا الله فرمى
آیت نګوري للذین کسانو تا خرجو چې وی وتلی ومن دیار هند خپل کورونا وهم الوف نو وی پزرګونو تعداد کیو حذر الموت دیار د مرګ نه فقال لهم الله نو ویلی الله تعالی دوی ته موتو مړشی اغه موت عقوبتی پر راغی مړش ټول بیا حضرت علیہ السلام دعا کولا چې الله د زما امت را ژوند وکړي ثم احياهم بي الله تعالى دوی را ژوند وکړه ان الله يقينا الله لذو فضل خام خافز الولاد على الناس فخلق باندې الله بخلق فضل او احسان کوم کړي ولكن اكثر الناس لكن ډیر د خلقنا لا يشكرون وي شکر د الله نه کوي ډیر خلق ناشکر دي الله فضل او احسان دا نه یاد نه شکر نه کوي